شکیل ته څنګه خپې رو روا دې غپ لګو کنه یاره زه خو ستا په غپ باندې مې نیم تمنګ سره غپ نه لګي دا زړګا زما سي غوګ نه ولا ز سنم به سور ام کلی نه راغله خوان مې ولی الله تر تر زړه تومرا ګرانه ثانک یو ملک ثانک یو ملک اور تر تر زړه تومرا ګرانه مې چو دې غما زړه خو دلاندې سورې شوه دې او وای ول دې خو ولی الله ول مخه کنه ګلونه دې کلا مينو پهلوان هغه په مولګه خو پښوی نيستې خو اوکي اوکي ثانک یو مننه قربان.